ನಿನ್ನ ಬದಿ ವಿಡಿಯೋ ಕಿ ಮುಂಗ ಅಲಿಶಾ 007 ಚೇ ದ ಕಂಜರ್ ತೋಪ್ ಅಡೆ ಕೊಲವು ಕಡೆದ ಕಥಾ ಸುಯನ ಪಿಜನಿ ನುದೈ ತಸ್ವೀರ್ ದೇವಿ ಗೋರೈ ಟೋಪಕ್ ಮಾರ್ ಓ ಲಾಂಜ ಮಾರ್ ಪಸಿ ಬ ಹುಂ ಮುಂಗ್ಯೋ ಸೋ ಖಬರಿ ಕವು ಟೋಪಕ್ ಮಾರ್ ಅಲಿಶಾ 007 ಪಸಿ ವಿಡಿಯೋ ಜೋಡ ಕಡೆ ವಾ ಚೇ ಹಗ ಡೇರೆ ಕೊಲಿ ಖಬರಿ ಕಡವಿ ಪಕಿ ಓ ಸಹಿ ಅಲ್ಫಾಜ್ ಇಸ್ತಮಾಲ್ ಕಡಿಯು ಸಹಿ ದ ಚೇ ಅಲಿಶಾ 007 ಡೇರ್ ಜ್ಯಾದ ಕಂಜರ್ ತೋಪ್ ಶುರು ಕಡೆ ದೇ ಓ ದ ಖಪಲ್ ಪಜಿಸಮ್ ನೋಮಾಯಿಶ್ ಸರ ದ ಪುಖ್ತನೋ ದಾದ್ರೆ ಮಖಫಾ ಗರ್ಮೈ ಲಾಂಜ ಮಾರ್ ಹುಂ ಅಲಿಶಾ 007 ಪಸಿ ಯೋ ಸೋ ಖಬರಿ ಕಡೆ ವಿ خو هغه خلا ډیره زیاته غلطه استعمال کړی و ځکه چې په هغه کې علیشا 007 په باره کې د علیشا هیډ لایټ او نور بمپر ممپری ولې یاد کړی و نو ما ورته کمنټ هم وکړو چې لږه گزاره کول لانجمار ټوپکمار صحیح الفاظ استعمال کړی و خو لانجمار هم په حق باندې دې پسې غلط الفاظ استعمال کړی و ځکه چې دا د کنجر دما چې د پښتنو نوم او شرمولو او د خپل هیډ لایټ او بمپر خلکو تخوځي او د خلکو د درې مخ په ګرمۍ او مور علاوه چې زما لور ټول لرز پلاس کی سپاره نیولی دا کنجر دی پخلا باندې د سپاری نوم هم نالی زکا چې لوریم دا کار کوي او دا پخپل هم سوشل میډیا باندې خپل مخ او د خپل د لور د جسم نمایش کوي او پدی باندې پیسې ګټي او یو اسره هاغه کنجر دلال چې داغه پخپل هم درې مخ په کار نه کوي او دې د پاره د نور خلکو درې مخ په ګرمۍ نو زه هاغه کنجر ته هم داوي ما چې کنجر تخپل خور او مور نه لري که تخپل خور او مور لري نو ته به د علیشا پرنګي جنکیانه نه ګړې ټوپکمار زما زکا پدی باندې ډیر زیات خوښ دی ځکه چې هغه په شریف خلکو پسې ویډیو نه جوړي هغه نه روست کوي هغه هم هغه خلک روست کوي کم چې د روست قابل وي کنجران روست کوي لانجمار هم صحیح دی خو هغه ته دا درخواست کوم چې هغه څوک هم روست کوي نو لږه گزاره دی کوي پدی ویډیو کې ما هم د ډیر غوسې نه ډیر زیات ګنده الفاظ استعمال کړ نو ما نه پدی باندې خفه نشي دا علیشا چې په سوشل میډیا باندې راغه دا د خپل د نوم د پاره خپل د جسم نمایش کوي او ایزبه مشهور شم ته چې ځان مشهورینو د ګلپانې پرنګ مشهور کا ته چې ځان مشهورې نو د نازیه اقبال پرنګ مشهور کا چې هغه خپل هنر خي او پیسه پی پیدا کوي او عزت پی ګټي ته په کنجرتوب باندې خپل عزت ګټي کم کسانو چې واده کړي هغه د پاره غوسې ده ته ورته را خپل هډ لایټ او بمپر او خوځي هغه خو به شپه خطر شي خو دا کم ملکانو چې واده نه دی کړي دای بس کوي دای په ټولو مرم لاس گاڑی چلی تاسو د لاسا نو زه تاسو ته په دې ویډیو کې دا درخواست کوم چې تاسو علیشا 007 م فالو کوئ ځکه چې د کنجرتوب ډک کولاوي او دا زمون پیښور نور هم بدنامي ځکه چې پنجابیان به بیا پښتنو له دا پیغورونه ورکوي چې ستاسو په پښتنو کې دارنګي کارونه کیږي دوستانو که ستاسو زمونږ دا ویډیو خوښ شوی وي نو زمونږ دا ویډیو لایک کړئ او نور دوستانو سره هم شیر کړئ چې هغه هم داسې کنجرانو نه خبر شي او دوی نه فالو کړئ او زمونږ دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ چې زمونږ راتلونکي نوي ویډیو د ټولو نمک کې تاسو ته ضرور شي راتلونکي ویډیو پورې د الله پامان.